الرحمن الرحیم لا یستوی اصحاب النار ندی برابر خاوندان دور و اصحاب الجنت او خاوندان د جنت اصحاب الجنت خاوندان د جنت هم الفائزون دی بی کامیاب لو انزلنا چرت نازل کړی مونږه هاذا القرآن دا قرآن دا قرآن علا جبل په یو غر باندې لرأیته نو خامخا لیدلی به دې لره خاشعا عاجزا یریدونکی متصدعا دړې وړې من خشیت الله د یری د الله نه وتلک الامثال او دارنګي مثالونه نضربها بیانو مونږ دی لره للناس د پاره د خلکو لعلهم یتفکرون دې پاره چې دوی پند واخلي والله الذي الله دې غزات لا اله الا هو چې نشته لایق د عبادت مگر دغه الله دی عالم الغیب پوه دی په غیب باندې والشهادت او ګواه دی وهو الرحمن الرحیم دغه الله دی مهربان او خاص مهربان والله الذي الله دې غزات لا اله الا هو چې نشته لایق د عبادت مگر دغه الله دی الملک بادشاہ دے اختیارمند دے القدوس پاک دے دار یو عیب نام القدوس پاک دے دار عیب نا السلام سلامتیا ورکون کے دے المؤمنو امن ورکون کے دے المحیمنو ساتون کے دے نگابان دے العزیز غالب دے الجبارو غالب دے الجبارو زورور دے المتکبرو دلو لائق دے سبحان اللہ پاک دے اللہ اما یشرکون دا غسنا چی دے شرکان کئی دا اللہ سرا واللہ الخالق الباریو دا اللہ دے پیدا کون کے البارئو بچ کون کے دے مخلوقات لرا المصورو شکل ور کون کے دے لو الاسماء الحسنى دی اللہ لدی نمونا خستا خستا یسبح لو پاکی بیانی دلر ماغس فی السماواتی چی دی پاسمانونو کی والارضی او پزمکو کی وهو العزیز الحکیم او دا اللہ دی غالب و حکمت والا